بسم الله الرحمن الرحیم خرغلاس زهین افیشل یوټیوب چینل ته عملګرو په دې ویډیو کې وزه تاسو ته وخایم چې موږ څنګه کولی شو د روسیا هیواد 15,000 کوم سکالرشپونه دي کوم بورسونه دي هغې دپاره موږ اپلای څنګه کولی شو. نو له مخکې نه تاسو ته وایم چې په دې ویډیو کې ما سره کوم دغه نشته چې زه اوس اپلای کوم، خو تاسو ته زه مکمل ډول طریقه وښایم. ویډیو راسره تعقیب کړئ، انشاءالله سټپ بای سټپ زه تاسو ته طریقه وښایم او په هماغې طریقې سره تاسو اپلای وکړئ، ستاسو اپلای به صحیح او دقیق وي. نو تاسو به اول راشئ خپل بروزر ته. کله چې تاسو بروزر ته راغلئ، دلته تاسو سره که کروم بروزر وي که هر یو وي، تاسو موبایل د لارې هم کولی شئ او د لپټاپ د لارې چې تاسو کوئ، د کمپیوټر د لارې هغه به بیا ډېر ښه راشي. د ټولو نه اول به تاسو څه وکړئ که غواړئ تاسو دې دپاره اپلای وکړئ، د دې شرایط څه دي؟ شرایط دا دي چې تاسو اول که چېرته غواړئ لیسانس دپاره اپلای وکړئ، نو لیسانس دپاره به تاسو 12 شهادتنامه، یعنی یو مخ عکس یو شا عکس د بسکن کې، دواړه به یو پی ډي اف کوي، یو فایل به ترې جوړ کړئ. او بل چې دی پاسپورټ اکس سکن، صحیح ده، سکن کوئ، موبایل باندې مه کوئ، ځکه چې تاسو څومره نوملیکنه دقیقه وي، څومره صحیح طریقه وکړئ، مره تاسو چانس زیاتېږي. بله خبره، پاسپورټ او شهادتنامه چې وشو، نو تاسو یو اکس داسې اکس چې تاسو شپږ میاشتو کې اخیستی وي، داسې پخوانی عکس مه ورکوئ چې تاسو د ماشومتوب د وخت وي، نو هغه بیا تاسو دوی اکسپټ کوي نه او تاسو نه سلیکټ کوي د دې بورس دپاره. تاسو به اول دا شیان برابر کړئ، عکس، پاسپورټ او شهادتنامه. شهادتنامې دواړه مخونه به سکن کړئ، دواړه به یو پی ډي اف فایل کوي، صحیح شو. بیا به تاسو راشئ ګوګل ته، دلته به ولیکئ، ساده ډول به ولیکئ، ها، سټډي ان روسیا، صحیح ده. دا چې تاسو سرچ کو دا به انټر کړئ، دلته به تاسو اول دویم هم ووهئ، دلته به لاندې راشئ ایجوکیشن ان رشیا، دا به تاسو کلیک کړئ. ښه، تاسو ته به دا صفحه خلاصه شي، دلته به تاسو اول راشئ، دلته رجستر بند که چېرته تاسو مخکې اپلای کړي وي، یعنی تیر کال یا بل کال، نو تاسو بیا لاګین ووهئ که چېرته تاسو ته اکاونټ معلوم وي. نو دلته به تاسو رجستر باندې کلیک وکړئ. رجستر هم چې ووهلو، دلته به تاسو څه وکړئ، دلته به تاسو هغه نوم ورکړئ کوم چې تاسو په پاسپورټ کې لاست نیم، ها، او د فرست نیم به تاسو خپل فرست نیم چې کوم پاسپورټ کې وي هغه به تاسو ورکړئ، صحیح شو. دا چې وشو، د دې نه بعد به تاسو کنټري سلیکټ کړئ، افغانستان، او بیا به تاسو خپل ایمیل دلته ورکړئ، خپل ایمیل به صحیح ولیکئ. بیا به تاسو دلته پاسورډ دی، پاسورډ آپشن کې به تاسو داسې کار نه کوئ چې تاسو د خپل جیمیل پاسورډ ولیکئ، دلته به تاسو یو ځانه پاسورډ ورکړئ، خپل پاسورډ چې تاسو ته همیشه بیا یاد وي، ښه، داسې پاسورډ به تاسو ورکوئ. دویم ځل به هم هماغه شان پاسورډ ورکړئ کوم چې تاسو پاسخانه کې ورکړو. دلته لاندې صفحه کې به انټر کوډ چې دغه کوډ چې کوم دی دا به تاسو دلته ولیکئ، دا تاسو بدل بدل راځي، شاید بل رقم وي هغه به تاسو ولیکئ، کوم چې تاسو دلته وو هغه به لیکئ. ها، دلته به بیا په دغه دوه خانې چک مارک او رجستر به کلیک کړئ. ایمیل آلریډي ټکن، ها، وایي ستاسو ایمیل باندې مخکې اکاونټ جوړ شوی دی، زه به دا ایمیل چینج کړم ورته. بیا به دا کوډ له سره داخل کړو، ګوره دا ځلې بدل شو ما دپاره، او دغه دوه خانې به چک مارک کړو. بیا به رجستر باندې کلیک وکړو، دلته کنټري سلیکټ پاتې دی،
بیا به رجستر تاسو کلک کړئ. دلته تاسو ته وایي تاسو دغه ایمیل چې کوم ورکړو دې ته یو کوډ لاړو او کنفرمیشن یو ایمیل ته لدی، هغه ته به تاسو خپل جیمیل خلاص کړئ او تاسو ته به یو ایمیل راغلی وي، هغه کې به کنفرم وي. زه به دا کنفرم کړم. نو دا ما کنفرم کړ، دلته تاسو کله چې کنفرم کړو دلته بیرته تاسو بیک شئ، دلته ها بیک شولی بیا به بیرته راشئ او لاندې به راشئ ساین ان ته. ساین ان ته چې کله راغلی ساین ان، ساین ان بیا به تاسو لاګ ان ووهئ. صحیح شو، دلته لاګ ان چې کله ووهو دلته به تاسو جیمیل ورکړه ورته، دلته به تاسو خپل هغه جیمیل ورکړئ کوم چې تاسو پی اوس دغه وکړو، رجستریشن هم چې کنفرم کړو هماغه جیمیل به تاسو دلته ولیکئ. بیا به تاسو دلته هغه پاسورډ ولیکئ چې وخت تاسو کوم ورکړلو، هماغه پاسورډ به زه دلته ولیکم او بیا به تاسو دلته ساین ان ووهئ. که چیرې دا علامه تاسو چیک کړئ همیشه دپاره به تاسو سره چې دلته راشئ دا به خپله اتومات دلته داخل شوي، یعنی بیا دپاره به اړتیا نه وي تاسو دا شیان بیا ولیکئ. خو زه نه غواړم تاسو ساین ان ووهئ، دلته بله صفحه تاسو ته راځي او ډیشبورډ دی، تاسو پروفایل اپلیکیشن صفحه تاسو ته خلاصیږي. خاص تاسو اوس فقط څه وشو، اوس پورې تاسو یوازې اکاونټ جوړ شو، دلته به تاسو څه وکړئ، دلته دغه تیر کلونو دغه ورکړې په ترتیب وار سره موږ اوس چې دی 2024 2025 چې دی سکالرشپ دی هغې دپاره موږ اپلای کوو. نو ویډیو حتما اوږده کیږي، تاسو را سره تر پای وګورئ. دقیق نوملیکنې دپاره تاسو باید ویډیو سکپ نه کړئ. نو دلته به تاسو کریټ ا نیو اپلیکیشن ووهئ، کریټ ا نیو اپلیکیشن. دلته اول څه دي، په دې کې به تاسو عکس ورکړئ. ها زه شاید ما سره عکسونه شته نه، هو بیا هم ګورم که نه. زه داسې زه خو فعلا نوملیکنه نه کوم، خو داسې یو طریقه وښایم. دلته به تاسو عکس ورکړئ، ساده صحیح عکس به تاسو دلته ورکړئ. کله چې عکس ورکړو دلته به ګورئ، ها په دې اوله خانه کې به تاسو خپل تخلص ولیکئ په انګلیسي کې. تاسو تخلص څه شو پاسپورټ کې چې کوم دی داسې به ولیکئ. دا دویم خانه به هم پرېږدئ، درېیمې خانې ته به راشئ. دلته به تاسو خپل نوم ولیکئ، سم ده. بیا به تاسو د نورې خانې ټولې پرېږدئ او لاندې به راشئ. دلته به تاسو برت ډیټ پاسپورټ کې چې کوم تاسو د زیږیدو ځای دی، پلیس اف برت، د تاسو پاسپورټ کې چې کوم د زیږیدو ځای دی، فرض مثال ننګرهار دی زمونږ، نو دا ننګرهار به ولیکئ. کابل وي کابل به ولیکئ. کار چې تاسو وي هغه به تاسو ولیکئ. بیا به تاسو ډیټ اف برت دی کې انتخاب کړئ، دغه به کلک کړئ او دلته به تاسو خپل کال زیږیدو نیټه انتخاب کړئ. زه زیږیدو نیټه ورته ورکوم، دا وشو. دلته به تاسو په دغه آپشن کې تاسو جنسیت ته تاسو چی یاستئ، ښځینه یاست بیا فیمل انتخاب کړئ او که نارینه یاست میل. دې کې به تاسو فیملی سټیټس انتخاب کړئ چې تاسو آیا خپله واده کړئ یا مجرد یاستئ. نو که واده هم کړئ میرډ ولیکئ، که مجرد یاستئ نو سنګل ولیکئ. دا آپشن، دا څلور آپشن چې دي، دې کې به تاسو څه وکړئ، دا به پرېږدئ، ټول به پرېږدئ او په دغه کې به تاسو افغانستان انتخاب کړئ. صحیح شو. دې کې به تاسو ویزا انفارمیشن کې به تاسو ویزا ریکوایرډ او دلته به لاندې تاسو بیا افغانستان په دې کې سلیکټ کړئ. دغه آپشن به تاسو ویزا ناټ ریکوایرډ دا به نه کوئ، ځکه چې افغانستان دپاره ویزا حتمي ده، باید ویزا ولرو بیا به هلته ځو. نو ویزا ریکوایرډ به تاسو سلیکټ کړئ، دا به پرېږدئ. ها په دې دویم بل آپشن کې به تاسو پاسپورټ نمبر ولیکئ. پاسپورټ نمبر به تاسو سرویس پی سي پر داسې لیکل کیږي. ما ته خو ما پاسپورټ نشته تر اوسه، خو تاسو خپل پاسپورټ نمبر هغه ځای نه ولیکئ. زه تاسو ته یو خاص طریقه وښایم. دلته به تاسو د پاسپورټ ایشو ډیټ ولیکئ،
یعنی کوم ورځ پاسپورت کال تشته دی ایشو ډیټ ته او ایکسپایر ډیټ ته نو دې په تاسو هغه سلیکټ کوي او ایکسپایر ډیټ به هم تاسو په دې کې سلیکټ کوي نو دا چې تاسو کله وشو پاسپورت کې دا ویخه بیا به تاسو راشئ کنټری ته کنټری کې افغانستان پوسټ کوډ تاسو خپل ولایت پوسټ کوډ باندې انتخاب کړئ لکه ننګرهار 601 د مرکزی پوسټونو هغه به تاسو که چیرته یاد نه وي ګوګل کې خپل ولایت سرچ کړئ ورسره ولیکئ پوسټ کوډ تاسو راځي او بل چې دی ریجنس سټیټ چې دی تاسو کوم ولایت کې استئ هغه به تاسو انتخاب کړئ وبلیکئ بیا به تاسو سټی انتخاب کړئ سټی کې به تاسو خپل سټی به ولیکئ هغې نه وروسته به تاسو دې کې سټریټ هاوس اپارټمنټ تاسو چې هر شی وي خو دلته یو نمبر ولیکئ سټریټ نیم ولیکئ یا کوڅې نوم یا د ځای کلي نوم ولیکئ هماغه به تاسو په دې کې ولیکئ صحیح ده او لاندې به راشئ تاسو ایجوکیشنل انفارمیشن په دې کې به تاسو کوئ ښه په دې برخه کې به تاسو انتخاب کړئ څومره زده کړې تاسو کړي دي ښه دې کې به تاسو څه انتخاب کړئ که به تاسو لیسانس استئ تیار نو بیا به انډر ګراجویټ انتخاب کړئ که چېرې تاسو دولسم پورې زده کړې کړې وي سیکنډري جنرل ایجوکیشن به تاسو انتخاب کړئ دلته به تاسو د هغه لیسې نوم ولیکئ چې کومه فارغه شوي استئ که تاسو پوهنتون نه فارغه شوي استئ تاسو به هماغه پوهنتون نوم ولیکئ صحیح ده هغه لیسې نوم به تاسو خپل ولیکئ بیا به کنټري کې بیا افغانستان انتخاب کړئ او دلته به سټي کې بیا تاسو چین څه انتخاب کړئ جلال آباد یا خپل سټي تاسو چې هر یو وي کلي نوم به دې کې ولیکئ او په دې کې به ایئر آف ګریجویشن په څوم کال کې تاسو فارغه شوي استئ هغه به تاسو په دغه تاریخ باندې ولیکئ عیسوي باندې ښه په دې کې به تاسو موبایل نمبر ولیکئ موبایل نمبر به جمع درې نه وي او خپل موبایل نمبر به داسې ولیکئ ښه که چېرته غلط بیا به 00 درې نوي ولیکو بل وایي کنټاکټ انفارمیشن فرام ریپرزینټیو تاسو بل چا سره بل کس معلومات داخل کړئ دلته تاسو سره لیس کې شته وایي که ستاسو څه وي ورور وي پلار وي نیکم وي هر څه شته دی هازبینډ ټرم شته دی مادر هر څه سیسټر وایف تاسو د یو کس کورنۍ غړي بل معلومات داخل کړئ دلته به دغې هغه به سلیکټ کړئ برادر فرض مثال دلته زه ورکوم خان شور نیم یعنی تخلص او نوم یې چی دی مقصد فرض مثال خپل نوم خپل د ورور نوم به تاسو دلته ولیکئ او دا به پرېږدئ دلته به راشئ موبایل نمبر به ولیکئ موبایل نمبر به جمع درې نوي باندې ولیکئ صحیح ده دلته به تاسو د خپل ورور موبایل نمبر ولیکئ بیا به تاسو راشئ دلته به د هغې ایمیل ادرس ولیکئ هغې ایمیل ادرس چې تاسو کوم وي که هغه سره فرض مثال نه وي تاسو خپل بل جیمیل ادرس لرئ نو هماغه په کې ولیکئ هېڅ فرق نه کوي بیا به تاسو دلته څه وکړئ نو دلته دا وایي تاسو سره یو ځای اوسېږي که نه بل ځای کې اوسېږي نو تاسو به هغه بل هېواد ارزه چې وي هغه به انتخاب کړئ دلته بس دا ووایئ صحیح دلته به هغه برت ډیټ انتخاب کړئ چې کوم کال کې هغه زیږېدلی دی هماغه د ورور چې دی ستا د خپل ورور معلومات وي هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ دلته به تاسو سیف ووهئ کله چې تاسو دا سیف کړل ستاسو معلومات سیف شو بیا به تاسو دلته راشئ نیکسټ ته کله چې تاسو نیکسټ ووهلو دلته به دویم سټپ ته راشئ اول مکمل شو دویم ها په دویم سټپ کې به تاسو څه کوئ دلته به لاندې راشئ او لاندې به راشئ ښه ایډیټ صحیح ده ایډیټ به ووهئ دلته ایجوکیشن پروګرام تاسو څه دپاره دلته به ان پرسن انتخاب کړئ فارمټ او ایجوکیشنل لیول کوم څه دپاره ته اپلای کړئ چی شي شي ته ماستري کړې ده لسان دې کړې ماستري دپاره کوئ که دولسم دې خلاص کړی او د دغه دپاره کوي لسان دپاره کوي یا سپیشل ډیګري ده نورې برخې هم پکې شته دی تاسو هغه هم انتخاب کولی شئ
نو تاسو ورته لسانس د پاره کوم تاسو بدا انتخاب کړئ. دلته به تاسو فیلډ انتخاب کړئ کوم فیلډ کې تاسو غواړئ زده کړې وکړئ. دي کې مکمل شته تاسو بدا ټول وګورئ معنی که ځان ته کوم څه باندې نه پوهېدئ ترانسلیټ کوئ د څه سیلیکټ کوئ نمونه او معنی کوئ. ها دي کې زه ډېرې برخې شته دی په دې برخو کې تاسو کولی شئ زده کړې وکړئ. هلته یو انتخاب کړئ زه انتخابوم د کمپیوټر ساينس میتھمیټیک اینڈ کمپیوټر ساينس دا چې دغه انتخاب مریاضی ده او کمپیوټر ساينس په دې کې به تاسو هغوی یونیورسټي نیم دلته لیست راځي هغه به تاسو سلیکټ کوم پوهنتون کې تاسو غواړئ زده کړې وکړئ. دلته شپږ پوهنتونونه دي تاسو کولی شئ شپږ پوهنتونونه سلیکټ کړئ یعنی ډېر دي دوی خو لیست کې خو تاسو شپږ دانې سلیکټ کولی شئ. دلته به تاسو هر یو نوم سرچ کوئ ګورئ تاسو کوم خوښ شو هغه سلیکټ کړئ او انتخاب کړئ. نو داسې به شپږ دانې ټول انتخاب کړي یا دوه ځل نه انتخابوي. داسې هم کولی شئ کم کړي یو دانه پنځه انتخاب کې هم کولی شئ. دلته ډیلیټ ووهه کیږي نو شپږو پورې ته صلاحیت لري چې شپږ پوهنتونونه انتخاب کړي ځان لپاره. ښه دا خو وشو. دلته څه وایي لینګویج تاسو کومه ژبه ویلی شئ خبرې کومه ژبه باندې کولی شئ. دلته به ورته ولیکو پښتو دا د پښتو په کې شته د کوم لیول ده نیټیو ده. ها نیټیو په کې شته او نیټیو ها دا زموږ ژبه ده په دې موږ خبرې کولی شو. بله ژبه خبرې کولی شئ آرټ کوي که نه شئ کولی تاسو اوس دلته بل اپشن دی. ها دا ژبه پښتو انتخاب کوي ستاسو ژبه پښتو ده. اوس څه وایي اوس وایي چې تاسو غواړئ چې روسي ژبې کورس تاسو ته دایر شي مقصد تاسو کامیاب شئ هلته لاړئ او تاسو روسي ژبه زدم نه ده. نو اول تاسو د زده کړو نه مخکې روسي ژبې زده کول غواړئ که نه غواړئ تاسو ورته چې هو ده زه غواړم ځکه ما نه ده زده. دا صحیح شو. دلته به تاسو له دې ځنه ښکته راشي او دا سټپ به پرېږدي تی شو. دا سټپونه به ټول پرېږدي او دلته به تاسو ډایرکټ نیکسټ ووهئ. کله چې تاسو نیکسټ ووهلو تاسو ته بل دریم سټپ خلاصیږي ډاکومنټس. ها په دې سټپ کې به تاسو دا ډېر مهم سټپ دی په دې کې هم تاسو کامیابېدلی شئ تاسو شارټ لیست کوي او هم تاسو په دې کې د شان ډېر مهم دی ډاکومنټ سټپ دی په دې کې به تاسو څه وکړئ ډېر دقیق او وسئ په دې صفحه کې. اول به تاسو دغه سیل آف کنټینټ کنسنت چې دي دا به تاسو کلیک کوئ دا به ډاونلوډ کوئ دا به تاسو کلیک تاسو ډاونلوډ کیږي. ها کله چې تاسو کلیک په دې وکړو نو دا د اتومات ما سره ډاونلوډ کیږي. ګورئ دا په روسي ژبه باندې آپشن دغه ورسره شته دی دا زه خلاصوم زه تاسو ته طریقه وښیم. کله چې دا تاسو خلاص کړه دلته به تاسو په دې صفحه کې دا به تاسو سکین چاپ کړئ. ها کلم چې چاپ کړلې په دې صفحه کې به تاسو راشئ او په دې ځای کې به امضا نوم ولیکئ نوم صحیح ده او تخلص او په دې کې به تاسو امضا وکړئ. په دې کې نوم تخلص په دې کې امضا بیا به تاسو لاندې راشئ لاندې به راشئ بل انګلیسي ورا کې ته په دې کې به تاسو نوم او تخلص اول به تخلص ولیکئ بیا نوم او دې کې به تاسو دلته به تاسو امضا وکړئ په دغه سټیپ کې وبخښئ پاس غلط شوم. په دې ځای کې به تخلص ولیکئ په دلته نوم ولیکئ اول تخلص بیا نوم دلته امضا او دلته چې دی تاریخ ولیکئ. صحیح شو دا دوه سټیپونه دي. ها امضا او نوم تخلص او تاریخ که چېرې تاسو نوم او تخلص ولیکئ او ښه دلته به تاسو تخلص اول ولیکئ بیا به نوم ولیکئ دلته به امضا وکړئ او دلته به تاسو نن ورځ کوم ورځ تاسو دفه نوټ کوئ دلته به تاریخ ولیکئ په قلم باندې بیا به بیرته سکین کوئ قلم چې بیرته سکین کړو بیرته پی ډی ایف کوئ پی ډی ایف هم چې کړو دا دلته به سلیکټ فایل ووهي او همدا فایل چې تا کوم ځان سره ډاونلوډ کوو اوس همدغه فایل به ته دلته مقصد سلیکټ کړي او دلته به اپلوډ کړي. کله چې دلته اپلوډ شو را به شي اوریجنل پاسپورټ اوریجنل دلته به راشي دلته به تاسو کلیک واخلئ او تاسو به پاسپورټ چې کوم فایل وي هغه به تاسو
دلتا اپلوډ کې کول شي عکس هم اپلوډ کې کول تاسو لیکلي دي جی پی جی او جی پی ای جی پی ان جی او پی ڈی ایف دا درې شکل تاسو ایکسټنشن باندې تاسو درې قسم فایل نه دي دا تاسو اپلوډ کولای شئ یعنی عکس هم اپلوډ کولای شئ پی ڈی ایف هم که تاسو پاسپورټ پی ڈی ایف وي که تاسو سره عکس وي سکین ها سکین نه بغیر مه کوئ نو هغه تاسو دلته اپلوډ کوئ چې کله دا اپلوډ کوو د دې نه لاندې به تاسو ایجوکیشنل ډیګري دی کې به تاسو هغه تاسو شهادتنامه تاسو ما ښودلې وه یا تاسو سره د لیسانس اسناد وي هغه تاسو ترانسکریپ او ډیپلوم وي هغه یو ځای به کوئ دواړه یو پی ډي ایف فایل به کوئ بیلې بې دوه صفحې پی ډي ایف فایل دلته به تاسو اپلوډ کوئ شهادتنامې یو مخ او بل مخ دواړه به تاسو پی ډي ایف کوئ سکین به کوئ پی ډي ایف به کوئ دلته به اپلوډ کوئ صحیح شو ډېر مهم سټیپ دی نور به تاسو دې ځای کې کار نه لري ها دا وروسته سټیپونه دي بیا هغه تاسو اوس په کار نه راځي کله چې تاسو کامیاب شئ بیا به تاسو دغه سټیپونه ډکوئ دغه په روسي ژبه کې تاسو ته وایي چې دا وکړئ د میډیکل سرټیفیکیټ او دا شیان دا وروسته په دویم سټیج کې دلته لیکلي دي سره سلیکشن سټیج ټو په دویم سټیج کې به تاسو دا شیان غواړئ خو اول موږ اپلای کوو نو دا ته اړتیا نشته نو تاسو به دغه چې اپلوډ شو دلته به تاسو راشئ نیکسټ ته کله چې نیکسټ ته راغللی دلته دا سټیپ هم ډیر مهم او اخیری سټیپ دی په دې سټیپ کې به تاسو څه وکړئ په دې سټیپ کې به تاسو هلته خو اوس موږ ته اجازه نه راکوي هلته وایي تاسو عکس هم نه دی اپلوډ کړی هغه شیان هم نه دی اپلوډ کړی نو ټول پاتې دي نو تاسو به دلته څه وکړئ دلته به تاسو سره دغه آپشن خلاص وي دا پرنټ اپلیکیشن په دغه به کلیک کړئ دا به هم چاپ کړئ قلم چې چاپ کړه په دې کې لاندې په اخیري ورقه کې اخیري ورقه کې تاسو سره هماغسې یو دغه وي ښه اخیري ورقه ته چې کله راشي دا پنځه ورقې وي پنځه ورقې دي فکر کوم څلور دي یا پنځه دا چې کله تاسو پرنټ اپلیکیشن ووهئ نو دغسې ورقې تاسو سره هغه هم تاسو یو دانه به چاپ کړئ اخیري ورقه نورې مه چاپ کوئ هغه به چاپ کړئ تاسو به دلته دوه ځایان هغې کې وي یو دلته دغسې لیکل نه وي او یو دلته لږ پاس وي دغلته وي په دغه لاندې به تاسو پرېږدئ په دې پاس کې به تاسو دلته هماغه شیان دلته تخلص او دغه ولیکئ امضا به وکړئ او ډیټ دی دغه به تاسو دلته ولیکئ دغه لاندې اخیري سټیپ په هماغه کې اخیري ورقه کې اخیري سټیپ به تاسو پرېږدئ تاسو پورې اړه نه لري کله چې وشو دلته بیرته راشئ او دغه اپلوډ فایل نه به همدغه فایل تاسو هغه یو ورقه سکین کړې وه څلور به نور سره همداسې وي هغه یو ورقه سکین یعنی چاپ هم کړل امضا او شیان هم وکړل بیرته سکین کړئ بیرته دغه څلور ورقو سره یو ځای کړئ پی ډي ایف فایل کې هغه به دلته تاسو اپلوډ کړئ قلم چې اپلوډ کړو نو تاسو به دلته سبمیټ اپلیکیشن ووهئ تاسو نوملیکنه به ترسره شي نو تاسو به یو ایمیل هم راشي که چېرته تاسو زما ویډیو دقیق کتلی وي انشاءالله هیڅ مشکل به تاسو نه پیښیږي که چېرته بیا هم تاسو ته مشکل وو او کوم ځای کې سټیپ مخکې نه تلو نو تاسو کولی شئ ما سره واټساپ نمبر ته لارې اړیکه ونیسئ او خپل مشکل موږ سره شریک انشاءالله موږ تاسو سره مرسته کوو په دې برخه کې تر بلې ویډیو مو په خدای سپارم خوشحاله سوکاله کامیاب اوسئ د الله په امان